السلام عليكم موري. وعليكم السلام زويا، كل راضي بخير وطن تا. دي لو اخترت ده خير سرات مير ازما. زويا تا خويل چې وړکی اخترت رازما او رانغل لی او وسغه تخترم راغي. موري ته څه خبره چې زه د څو کالو نه په اروپا کې بی اسناد وګرځم. خوره بسرم خوگه مو.